السلام علیکم ملګرو. نن په پېښور اسلامیه کالج کې یو سکیورټي ګارد خپل د کالج پروفیسر ویشتلی دی. یقینا ډېره افسوسناکه واقعه ده. ویډیو مکمل وګورئ. ټولو پښتنو ته پکې یو ریکویسټ دی، ټول څومره هم د اسلامیه کالج سټوډنټان دي ایله پکې هم یو پیغام دی. نو ویډیو خپله هم وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکه کړئ. که چېرې تاسو هغه فوټیج وکتو چې څه ټایم هغه سکیورټي ګارد دغه پروفیسر ویشتی، زه ویډیو کې ځکه نه شاملوم. ګوره دا ویډیو ډېر زیات خلک شریک کوي او دا پروفیسر چې کوم دی داسې اوبو نو راوړلی، دا به د چا تره وي، د چا ماما وي، د چا به پلار وي، د چا به سی، د چا به سی، مختلف رشته داران به دی لري. نو دغه ویډیو چې څومره شیر کیږي او دغه رشته داران ګوري، نو هغه رشته دارانو له ایله پې ډېر زیات تکلیف رسي. مونږ خلک خو دا سوچ نه کوو، بس شیر درز ورکوو، ویډیو کې هم ځان سره لګوو. ځکه که تاسو ګورئ نو ډېر بې رحمۍ سره او ډېر 15 میټر 15 فوټه فاصلې نه داسې هغه ویشتلی شوی دی. خو که چېرې تاسو په ویډیو باندې غور وکړئ نو ټول نه پیله پروفیسر مطلب ډس کړی دی، بیا دیوال شاله هغه ویډیو کې کینی، بیا د سکیورټي ګارد راشي دی پې ښه رسا ډز وکړي، خو جوخ نه تقریبا 3-4 فوټه لرې وي او ښه رسا رسایولي. نو زړه مې هم ډېر زیات خفه شو. بل دې ځای کې دا سوچ کوم چې دې دواړو خپلو کې څه پرسنل زیاتیات او که نه دا سکیورټي ګارد غلط فهمۍ کې، ځکه پیله ډس چې کوم دی پروفیسر کړی دی. نو اوس په دې کیس باندې بیا پولیس له پته چې هغه انویسټیګیشن وکړي، پولیس له به علم وي. خو صرف او صرف زما د ویډیو مقصد صرف او صرف دا دی چې دغه پروفیسر کور ورته الله پاک صبر ورکړي او څومره هم د اسلامیه کالج سټوډنټس دي یا څومره هم ویورز دي پښتانه دي زما دا ویډیو ګوري، نو دغه ویډیو ډېره زیاته په سوشل میډیا باندې مه شریکه کوئ. ځکه څومره تاسو له ویډیو که چېرې تاسو کتلي وي، تاسو به کتلي وي چې څومره جوخ نه په هغه باندې ډزې شوي دي. لکه قتل داسې جوخ نه شوی پیله خو چې ما ویډیو کته په ما باندې ویښتو درېدو، ویرېدم چې دا لکه داسې قسم کیسونه چې بیا د موږ واړه ماشومان ګوري. لکه تاسو له پته فیسبوک خو نن سبا هر یو کس یوز کوي، نو داسې قسم ویډیو چې زموږ ماشومان ګوري دغه قسم لکه سوچ وکړي نو د هغوی په زړه کې یره هم پیدا کېږي او بلې د زړه نه یره وځي هم، لکه داسې ډایرکټ لایف د چا مډر کتل، داسې ډایرکټ د چا لایف کتل لکه یو ډېر غلط امپریشن پروزي. بل د هغه خلکو خاندان له پې تکلیف رسي. بل زموږ چې څومره هم کتونکي دي واړه ماشومان دي، لکه 2 نقصانات دي. نو څومره هم د اسلامیه کالج سټوډنټس دي یا څوک د ویډیو شیر کوي، نو ایله زه ریکویسټ کوم چې داسې قسم ویډیو په فیسبوک باندې په سوشل میډیا باندې مه شریکه کوئ. نو د ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه. ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریکه کړئ. جنید خان آفیشیل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. والسلام.